د لومړي ځل لپاره د ویوو او خالد لمر شرکتونو له لوري د کاغذ پرانۍ جشن جوړ شو. دغه پروګرام مسؤلینو وویل موخه یې د خلکو ترمنځ د یووالي، پخلاینې او یو بل منلو، تفریح او د خوشحالۍ فضا رامنځته کول دي. دغه جشن کابل کې د کارغې بند اړوند په تفریحي سیمه کې جوړ شوی دی چې هره ورځ پکې سلګونه ځوانان او ماشومان ګډون کوي او تر راتلونکو څو ورځو به دوام وکړي. نننۍ برنامه چې نن د پیل ورځ وه دا به 3 ورځې دوام وکړي. موږ پکې د کاغذ پرانۍ جشن په نظر کې نیولی چې هدف مو د خلکو ترمنځ یووالی، د افغانستان د امن تصویر وړاندې کول او د ځوانانو لپاره د سالم بوختیا رامنځته کول دي او دغه راز ځوانان د ریښې توکو څخه ژغورل دي. په ټوله کې د 2000 په شاوخوا کې کابل ښاریانو په دې کې نوملیکنه کړې، ځوانانو ثبت نام پکې کړی دی او دا به 3 ورځې دوام ولري انشاءالله چې خالد لمر شرکت نه یوازې په سوداګریزو برخو کې بلکې په فرهنګي برخه کې، په تعلیمي برخه کې هم د خپلو هیوادوالو سره همکاري کوي. دغه راز د بېوزلو لاسنیوی کوي او د خپل مکلفیت بولي. دلته کسان هم ډېر راغلي دي او خالد لمر شرکت د طرف نه او د ویوو د طرف نه ډېر ښه پروګرام وشوه او ډېر خوشحاله شولو. دلته ډېر خلک راغلي دي او دا دولت چې کوم دی موږ سره ډېر کومک وکړو دې کې او موږ خوشحاله شولو او دا کسان چې تاسو وینئ نو دوی هم ډېر انجوی کوي، لګیا دي او دې کې چې دا زموږ هم خوشحالي ده چې کسان چې مردم چې کومه ده هغې ځان خوشحاله کړي او دلته چې ده کنه مزه خوند واخلي دی نه موږ هم دا غواړو. خوشحال هستیم که تو یک جای را شما فراهم ساخته بر مردم او بسیار خوشحال شدیم او ما پیش همی پرویز جان صداقت کباب از میر بچکوت آمدیم. واقعا بهترین کباب، خوب خوشمزه دیگه، از همه چیز لذت بردیم، از گیدی پرنبازی از همه چیز بسیار جای منظم خوبش دیگه. واقعا خوشحال هستیم که این رقم مردم ما یک جای باشند. دا یادونې وړ ده چې په وروستیو کې د ځوانانو د سالمې بوختیا او د هغوی د پرمختګ دا ډول بیلابیل پروګرامونه او ورزشي سیالۍ ترسره کیږي چې د ټولنې ځوانانو ته مثبت ذهنیت ورکړی او د هغوی ترمنځ یې سالم رقابت ته لاره هواره کړې ده.